مازیګر مال او دا د کابل ښار لویدي سره البته دی بری پارک په دې پارک کې مجاهدینو حالات کنټرول کړی دی او پارک په نورمال حالت باندې خلک خپل تفریح ته راغلي دي او په دې صحنه کې مجاهدینو لیدل کېږي چې هغوی د والیبال لوبه کوي او نور کابل ښاریانو سره په لوبه بوخت دي او د ناس لپاره په دې بغل کې مجاهدین ناست دی موټر سایکل یې ولاړ ده او امنیت یې خوندي کړی ده دی په تک سیدا تاسې ویني دا مجاهدین دي نو کلو بچ ور سره ملګری دي او د کابل ښار هم دي سره نو کوي دا کوي دغه تبلیغات او پټه خبره وي تر اوسه پورې به تکرارېدل او فکر به کوي چې د طالب نو راتګ سره ښایي خلک وویریږي خلک ډار واخلي دا سانه زه غواړم چې که چا اجازه راکړه به د کوم معنی نه و د لوبې په میدان کې هم عکاسي کړمه او روسه پورې ان شاء الله د پامور ستونزه ټول ورځې په ګډه موږ څنګه د خاطر شاوخوا کې ګرځېدل نه د تر سترګو سره او تر ټولو لوی قناعت لوی داډ هم دغه چې مجاهدین له ښاریانو سره ښار له اوسېدونکو سره په لوبه باندې